د مینا ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې سات خبري ټولګي ته خرغلاس دا اشرف غني د زوکړې کلیز افغان ځوانانو د ټولنیزو رسنیو لاله منځلې ده د افغانستان د زپونکو بدلونونو سره سره چې ځینې خلک پکې بي واکه شوی ولسمشر محمد اشرف غني په مختلفو تورونو تورنوي نن په ټولنیزو رسنیو کې سلګونه افغان ځوانانو د نوموړي د زوکړې کلیز منځلې ده دا اشرف غني د ژوندلیک له مخې نوموړی نن 23 کلن شو ښاغلی غني ته ډېرو افغان ځوانانو حتی د طالبانو د واکمنۍ له سیمو څخه په ټولنیزو رسنیو کې د مبارکۍ پیغامونه لیکلي او ورسره یې د مینې څرګندولو تر څنګ یې د اوږده عمر دعاګانې ورته کړې اشرف غني د همګړۍ متحده عربي عماراتو کې دی چیرته چې د تیر میلادي کال د اګست په 15مه د جمهوري نظام د سقوط په وروستیو شیبو کې پناه اخیستو ته ورغلی دی اشرف غني سره د افغان ځوانانو مینه په داسې وخت کې لا هم لیدل کېږي چې هغه په افغانستان کې د نسلي بدلون په اړه ژمنو ته په خپله واکمنۍ کې ډېر کار وکړ طالبانو په چورلکو کې د پنشیر غرونو ته جنګیالي لېږدوي له پنشیر څخه ځایي سرچینو 800 ورځپاڼې ته وایي چې د طالبانو چورلکې د پنشیر غرونو ته د جنګیالیو د لېږدولو په حال کې دي سرچینې زیاتوي چې طالبانو پنجشنبه د غوایي پر 9 خپل یو شمېر جنګیالي د پنشیر له ورزشي لوبغالي څخه آبدري او فراج غرونو ته ولېږدول او دغه بهیر دوام لري خبرونه ښایي چې په تاواخ کلي کې د طالب جنګیالیو شمیر د هغه ځای له اوسیدونکو سره سم دی او په هر جومات کې کابو 50 طالب ځای پر ځای شوي دي پنجشیر کې په یوه بله پیښه کې د طالبانو یو جنګیالي په ټانک د برېښنا 2 ستنې نسکورې کړي دي دغه ټانک له دواب کلي څخه د ولایت مرکز ته روان و چې په استانه سیمه کې د برېښنا 2 ستنې نسکورې او څو نورې ستنې هم تخریب کړې اوس پاستانه سنګانا او رو او بهارک کلو دولتي برېښنا پرې شوې او طالبانو تر اوسه د ستنو بیا درولو ته پاملرنه نه ده کړې افغانستان کې تلویزیونونو ته د طالبانو تازه امر ویاندویانې د مخونه پټ کړې د طالبانو د حکومت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر او اطلاعاتو او کلتور وزارتونو په تازه اقدام کې په افغانستان کې تلویزیونونو ته امر کړی چې تر دې وروسته باید ویاندویانې چې د تلویزیون په پردې راښکاره کېږي باید مخونه یې پټ وي د تلو نیوز شبکې ویلي چې د دې وزارتونو استازو دا نوې لارښود د موبی ګروپ ټولو انځوریزو شبکو ته ورکړی چې د تلو نیوز تر څنګ پکې لمر او د تلو تلویزیون هم شامل دی د موبی ګروپ مسؤلینو ویلي چې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر او اطلاعاتو او کلتور وزارتونو استازو د دې امر د اعلان پر وخت ویلي چې دا قاطع او د بحث نه وړ حکم دی طالبانو دا نوی امر په افغانستان کې ټولو تلویزیونو شبکو ته ورکړی او د دې شبکو د مسؤلینو څخه یې غوښتي چې ویاندویانې باید د پروګرامونو د چلولو پر وخت دا موضوع جدي وبولي د طالبانو د دې امر څخه وروسته په افغانستان کې ګڼ شمېر پروګرام چلوونکي چې نن د تلویزیون په پردې راښکاره شوي مخونه یې په ماسکونو پټ کړي وه سیګار وایان 2020 کال کې 60% بلک هاک چورلکې له کاره ولوېدې سیګار وایي چې له افغانستان څخه د 2020 میلادي کال په پسرلي کې د امریکایي روزونکو او مسلکي کسانو تر وتلو وروسته په دغه هیواد کې پاتې امریکایي بلک هاک چورلکې له خاورو سره خاورې شوې دي د افغانستان پر بیا رغونه د امریکا د سار ادارې یا سیګار د 30 کلن ماموریت د زده کړو تر عنوان لاندې په خپل وروستي راپور کې د پخوانیو افغان جنرالانو له خولې ویلي دي چې د امریکایي قراردادیانو تر وتلو وروسته 60% بلک هاک چورلکې له کاره لوېدلې یاد جنرال ویلي چې نه امریکایي چارواکو او نه هم د وخت افغان رژیم د یادو چورلکو د بیا فعالولو لپاره پلان او هوډ درلود چې بالاخره یاد چورلکې له خاورو سره خاورې شوې سیګار چې په افغانستان کې د متحده ایالاتونو د تیرو 2 لسیزو د بیا رغونې هڅې څیړي دغه راز وایي دا چورلکې پر داسې مهال د له منځه تلو له ګواښ سره مخ وي چې د افغان سرتیرو په اډو کې په ورځني ډول لسګونه سرتیرو د مهماتو او طبي توکو نه لرلو له امله سا ورکوله طالبان له محرم پرته میرمنو ته د اسلام کلا بندر له لارې ایران ته د تلو اجازه ورنه کړه سیمه ییزې سرچینې 800 ورځپاڼې ته وایي چې طالبانو نن بې محرمه میرمنو ته له افغانستانه د وتلو اجازه نه ده ورکړې سرچینې وایي دغو میرمنو ایران ته د تلو لپاره د اسلام کلا بندر له لارې د ویزو په ګډون ټول اسناد لرل خو د محرم د نه لرلو له امله طالبانو هغوی ته د تلو اجازه نه ده ورکړې او ویلي دي چې باید نارینه ورسره وي تر دې مخکې هم ویل شوی و چې طالبانو د کابل له هوایي ډګر نورو ولایتونو ته له محرم پرته ښځې له هوایي ډګره راګرځولي او د تلو اجازه یې نه ده ورکړې روسیا وایي کارتیا شو د افغانستان پولو ته څیرمه ګواښونه ځوابولی شو د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د خپل ځان او خپلو ملګرو هیوادونو د امنیت ټینګښت په موخه د اړتیا په صورت کې د افغانستان پولو ته څیرمه ګواښونو ته ځواب ویلی شي د یاد وزارت ویان ماریا زخار وویلي چې د افغانستان پولو ته څیرمه وضعیت دا ایجابوي چې د سیمې هیوادونه هوښیار واوسي
نوموړي دا څرګندونې وروسته تر هغې کوي چې په دې وروستیو کې په ټولنیزو رسنیو کې په یوه خپرې شوې ویډیو کې ښکاري چې د داعش په نامه ډله د افغانستان له خاورې پر تاجکستان توغندي برید کوي. که څه هم د افغانستان اسلامي امارت د ټولو پولو د امنیت د ټینګښت او ګاونډیو هیوادونو ته له افغان خاورې د نه ګواښ کېدو ډاډ ورکوي، خو روسیه وایي چې دوی هر څه تر څار لاندې لري او د افغانستان شمالي پولو ته څیرمه وضعیت عادي نه دی. د اوکراین جګړه په نړۍ کې د غنمو بیه 3.5% لوړه شوې ده. اکونومیست ویبپاڼې راپور ورکړی دی چې د اوکراین تر جګړې وروسته په نړۍ کې د غنمو بیه 3.5% لوړه شوې ده. راپور کې راغلی چې د اوکراین جګړې په نړیواله کچه د لوږې کچه ځکه لوړه شوې ده چې اوس نه یوازې له دغه هیواد څخه نورې نړۍ ته خوراکي توکي نه استول کېږي، بلکې اوکراین او ورڅیرمه هیوادونو ته هم د نړۍ له نورو هیوادونو خوراکي توکي صادرېږي. راپور کې دغه راز راغلی چې هندوستان هم د نړیوالې قحطۍ د ګواښونو او سختې ګرمۍ له امله نورې نړۍ ته د غنمو پر صادراتو بندیز لګولی دی. دا راپور وروسته تر هغې ورکول کېږي چې ملګرو ملتونو هم ویلي چې په نړۍ کې به لوږه دوامداره او آن د لوږې کچه نوره هم لوړه شي. د اوکران ولسمشر د ډرون الوتکو په اړه د روسیې وروستۍ ادعا تبلیغات بولي. د اوکران ولسمشر ولادیمیر زلینسکي وایي د روسیې دا ادعا چې وایي په اوکران کې د ډرون الوتکو د ویشتلو لپاره د لوړ قدرت لرونکي لایزري وسلې د سیستم تولید ته نږدې شوي، د جګړې د وخت د هغو مشرانو تبلیغات دي چې ویریږي خپلې وحشتناکې تېروتنې ومني. د روسیې د ټاس خبری اژانس د راپور له مخې د روسیې د صدر اعظم مرستیال یورو بوریسوف پرون چهارشنبه مسکو ته نږدې په یوه کنفرانس کې وویل چې روسیې د لایزري وسلو داسې سیستم ته وده ورکړې ده چې سوچنده ځواکمن دی او د دې توان لري چې مختلف هدفونه وسوځوي. د راپور له مخې دغه نوی سیستم پرون چهارشنبه ازمویل شوی او یو ډرون یې په 5 ثانیو کې له منځه وړی دی. بوریسوف د دې پوښتنې په ځواب کې آیا له دغه سیستم څخه په اوکراین کې کار اخیستل شوی وویل هو، او زیاته یې کړه چې لومړنۍ نمونې هلته کارول شوی دي. درنو کتونکو، د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا او بلې ټولګې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تر هغې مو په لیو سپېسلي رپ سپارم. تر بیا ښې شېبې ولرئ.